لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تشرك بالله شيئا وإن قطعت وحرقت ولا تترك صلاة مكتوبة صلاة مكتوبة متعمدا فمن تركها متعمدا فقد برئت منه الذمة أو كما قال عليه الصلاة والسلام آمنت بالله صدق الله العظيم. عزتمند اوریدونکو میں تو سے پمخ کی دی اللہ تعالیٰ دی کلام میں و آیات کریمہ تلاواتوں کو مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث مبارکاؤنا یہ حدیث میں تو سے پمخ کی پیش کو دعوں کرے چھے اللہ رب العزت موتا پا حق طریقے سرا پا حق نیت سرا دے حق دے خبری کونی توفیق رو کی بے اللہ رب العزت تی مشتو سے تپاگے باندی دے عمل کونی توفیق رو کی تیرشوی بیان کی مجھے یہ منز احکام قرآن و حدیث پرانوں کی پیشکڑی ہو چه ده منز یو ده مرا اهم و ضروری عبادت ته چه ده پا برا که اللہ رب العزت پا قرآن مجید کی بار بار حکم کرده ده و ده بی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا احادیثو که دیر تاکید را غلی ده کہ منز پا ہر حالات کی پسڑی و شدی بوندی فرض دے ہر حالات پسڑی و شدی زیموی دا چی آغا بو منز کئی پاگی بوندی مولا پا تیرشوی بیان کی رنو چولی و انہیں پا دی مختصر گوندی وقت کی
ومنذ نکوان باندې چې کوم عذابونه الله و نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان کړی دي د هغې وضاحت به نن په دې مختصر غوندې وخت کې کوو. دنیا کې دا عامه یوه خبره ده چې کوم یو څیز عام شي نو هغې قدر نه وي انسان سره. په دنیا کې اوبه ډېرې زیاتې دي نو هغې قیمت د هغې قدر انسان سره ډېر کم دی. سره زر چې کوم دي نو هغه کام دي په دنیا کې ګران دي نو د هغې قیمت زیات دی، هغې قدر یې خلکو سره زیات دی. الان کې چې اوبه میلاو نه شي نو د هغې قیمت هغې خلکو نه پښتنو کړو چې که یو تږي انسان ته مونږ سره زر میرکو نو هغه به موږ ته په جواب کې چې زه په دې سرو زارو باندې څه وکړم، ما ته خو اوبه پکار دي، زه په سرو په سپینو باندې څه وکړم. نو سړی دې ډېر تږی وي، هغه به وایي چې زه په دې ملغلرو باندې څه وکړم. او همدغسې مونځ چې دی نو هغه عام دی، اذانونه او بانګونه چې دي نو هغه عام دي، جوماتونه عام دي، هر ځای کې شته دی. زموږ په زړونو کې د دغې مونده قیمت نشته، مینه نشته، محبت نشته. د مونده قدر هغې خلکو نه پښتنو کوم وړه چې کوم خلک نن په قبرونو کې داسې پروته دي، مړه شوي دي، دوی دنیا نه لوړ دي. نو هغې پښتنو کو چې مونځ څه وو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو او خلکو کفر و ایمان په منځ کې فرق کونېوله څیز چې دی نو هغه صرف مونځ دی. چې کوم سړی مونځ کوي نو هغه د هغې د ایمان یوه نشانی ده. کوم انسان چې هغه مونځ نه کوي د هغې ایمان کمزوری دی. ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو چې کوم انسان مونځ نه کوي قیامت پر ورځ به یې هغې انجام همان قارون، فرعون، شداد باندې لوی لوی کافرانو سره وي. د هغې په کترونو کې به ملوړ وي، د انسان ته به د ګنګار مسلمانانو په کتار کې ویلدنې اجازات نه ملویږي. بلکه هغه کفار چې هغې په تراندا باندې کفر انکړی دا انسان چې مونځ نه کوي نو دا به یې هغې په کتار کې، هغې په صف کې، هغې په لین کې ولوړ وي مات پرېز. بل ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي، حدیث ته چې کوم یو انسان پنځه وخته مونځ نه کوي الله تعالی یې هغې نه خپله ذمه پیچته کړي. بل ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو، الصلاة معراج المؤمن، مونځ یې مؤمن او مسلمان معراج ده، یوه پوړوی ده چې هغه انسان خپل رب ته نږدې کوي. چا زړه چې وغواړي الله تعالی سره ملاقات کوونه، چا زړه چې وغواړي چې الله ته خپل فریاد وکړمه، چا زړه چې وغواړي چې الله تعالی سره خبرې وکړمه، څوک دا وغواړي چې ما وایي الله تعالی په منځ کې ملاقات په کور دی چې وشي. موږ پیغمبر نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه انسان ته په کور دی چې زیاتې سجدې کوي.
وبل ذاك نبي كريم صلى الله عليه وسلم يرشاد وفرمى له خالقو زبو اخبل اماتي پورا اكيامات پرنس شفرستيو ما زبو شفرست كما صحابة اكرامو نبي كريم صلى الله عليه وسلم ملگرو پشتنو کا يا رسول الله اكيامات پرنس خوب دم رنير امتو نبي لوڑوی آدم علیہ الصلات والسلام امت بو موجود بھی نوح علیہ الصلات والسلام امت بو موجود بھی شیش علیہ الصلات والسلام امت بو موجود بھی ابراہیم علیہ الصلات والسلام امت بو موجود بھی موسیٰ علیہ الصلات والسلام امت بو موجود بھی یو لاکھ صلیبی زر پیغمبران و انبیاء کرام و امتون بو موجود بھی او دی مش پیغمبره تا با خپل امت پا دمر لوی مجمع کی دمر لوی خلقو کی بتا خپل امت سنگ پیجنی چه دوی ما امتیان دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ور تا جواب کی رشادو فرمیلو چه کمات پریز بزر حوز کوسر پا اوبو باندی ویلوڑو ما خالق بروسی زبا آگه تا اوبو ویرکو ما پا آگه خالقو کی چی چا مخونا چی ردومونو زیونا چی دینو آغا چمک وائی رانو کئی پڑاک وائی لائٹ ویر کئی نو زبو آغا پیجنم چی دوی ما امتی دے کمات پریس چی سنگی اکو مخالگو تندی لو سونا پشی چی پکون زیبوندی چی ردوم اوبلا گی چی آغا زیونا پڑاک وائی نو زبو او پیجنم چی دوی ما امتی دے دوی ما امتی دے دوی ما امتی دے او بیا بلزی کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے او حدیث مبارک تے چیکے ما پر کم خالق چی منز نکی نو آغیب وی کمات پر زی آغیب پتندے و باندے بودری تکی لکل چی وی باغی کی بیوٹا کے دووی چی حازا کافرون دو کفر دے کم خالق چی منز نہ کئی ایک امات پریز یا گئے پتندے و بوندے بو دو ٹکی لکل چیوی حاضا کافرون دو نفرمون دے مسلمون ندے دویام تکے چی کم لکل چیوی آب داوی چی دویا اللہ تعالی غضب وی غصی حق دور دے چی اللہ بو پدری بوندی غصا کئی دریام ٹکے بودا لکل شوی منز نہ کونی والا پا تندی باندی چی دی انسان اللہ تعالی حقوق ضائع کری دی دوی اللہ حق ضائع کونی والا انسان دے نو اس سوچو کو مجھے تو سی چی چا پا تندی باندی اول نہ تو ٹھول معاملات لکل شوی نو اغاب و سنگی تبدیلی رو والی اخپل منز کی یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائلو سڑیو شزو بچانو فقیرانو امیرانو غریبانو مسکینانو سوک چی ہے تو سی اکیمات پریز بوئی اللہ طرف نیو ایلان کیجی آغا ایلان بوداوی چی ٹھول مخلوق پا سجدہ کے پریوزے اللہ تھا ٹھول مخلوق سجدہ کے پریوزے پا آغا ریز باندے بو ٹھول خالق پا سجدہ کی پریوزی اللہ تبارک و تعالیٰ تبو سجدہ ہو کی قرآن مجید کی پانوشتم سی پورا کی دا ٹھول باس چی کمات پا ریز بو کی جی اللہ و انسانانو پا مند کی آغا پا نوشتم سی پورا کی رغلے اللہ فرمائی یوم یکشف عن ساق و یدعون الی السجود کمات پا ریز چی کلا اللہ رب العزت اخپلی پنڈے رنو چی آغا وشی مخلوق تے وشی آغا چمک آغا رنو آغا لائٹ مخلوق ہوئی نی نو ٹول مخلوق با پسیجدہ کی پریوزی ولا يستطيعون خاشعتن ابصارهم ترحقهم ذلا سخالت بداسی وی کمات پریز چی آغے پا دی ملیو کی بو اللہ تعالی وخص پا نٹاکوائی آغا بو کوشش کئی چی مجھا ٹیٹ سو سجدہ ہو کو نو اقدام بو نور خالقو تا پاتا با لگی چی دو ٹیٹی دل نشی
نو دا آغا پینزه وقت های منزنه چی کم باغیانو کم خلقو چی پینزه وقت منز نکو نو دا آغا خلق دی چی باوجود ایدینه چی دی کوشش کهی اخپل ترایی کهی چی موجه سجده او کو خو سجده نکیجی نو آب اوال نا او پی جندل چی دا آغا خلق دی چی دی پا دنیا کی منزونه نکو سجده نکوال اللہ رب العزت تا اس موجه تانسی سوچو گو په پولیس سټیشن کې یو انسپکټر روشي خپل سپای پولیس ته وی چې ما پرانی سړی پسې شړلې وې چې منډه هغه ونی سرای والا که چېرې هغه سړی رانه شي او پولیس سټیشن ته نه روسي نو یوه کورټ یې طرف نه نوټس جوړې شي هغه بیا نه روسي بیا یې بل کورټ طرف نه نوټس جوړې شي هغه بیا نه روسي نوی دنیا حکومتونه چی دی نو آغا آغی تبی چی دو اشتهاری مجرم ده چی چی تیوی نه بس دو مر که اس مشتا سے سوچو کو چی اللہ رب العزت مشتا پریس کی پینزه وقتا دا ایلان کی چی منزه تراشه یا منز او که سمر زیونو نا آوازون راسی خیو دو سو مشتا سے برا دا کم لاؤڈ سپیکر دی کومو سیزونو پا ذریعه بانده چی موجه با اون عبرو دا با اکیمات پر ازنی موجه پورا دیر غاط نقصان بی دا طول با گوهی ویر گلی چی موجه یا ندهه تا آواز رسوله و دی اللہ رب و نزد چی منزه تراشه تا دا خالق منزو که دی خالقو منز نکو سبیاب وقت چیشی سبیاب وقتی وقت چیشی هر یو سیز را پاسی وڑی که استر طول مخلوق یا الله رب العزت نو مخلی او دو مسلمانان چی کم ایمان دوا کی کم دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی امتی کی دن دوا کی دا او دا پروت تحسبه منزه وقت کی تر نیم شپی پوری گانه بجانو کی مشغولو میوزک کی مشغولو حدیث پاک کی روسی چی کل حسبه وقت شی قرآن مجید کی ام ایده ذکر شتا ده چی ونو پخی اللہ ذکر کئی گٹی وڑی وڑی دائی اللہ تعالی نو مخلی زمکی و اسمان پا مینس کی سمر مخلوق تے سمر سمندر دی یو بو یو یو سوس کئی اللہ تعالی نو مخلی دا حار سچی دی نو دا غای اللہ نو مخلی خدا بدبخت ازوان مسلمان چی سبیا ازوان وشی دا اتب روت بی فإذي واجنا الله رب العزت فرمائي وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون آغا انسان بو زلیل شی کمات پریز ایتولی دنیا پا مخامخ باندی بو آغا بو کوشش کئی چیز سجداو کما چیز سجدی تا تیت شما خو آغا بو آغی تا تیتی دل نشی آبو سجدا نشی کوئے آبو زلیل شی و رسوا بو شی خالق استرگو پا مخامخ باندی بلځه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو چې کله بلموزه انسان چې کوم منز نه کوي اچې قبر کې کیش ول شي ا قبر ته کله لوړ شي نو شي طرف پښتې جدینو ا هغه ته زور ویر کی او اواز راوځي ا قبر نه او دی اللہ دی پینزه وقتا ای باغی چی اللہ اکبر بو کی دو ای اللہ نوم بو اخستل کی دو پا دغا وقت کی بو تو سکو ای منز وقت بوشو تبو پا کم مجلسونو کی ناستوی تبو پا سی ڈی او پا وی سیار باندی پا تیلیویجن باندی ناستوی و ڈرامی فلمون بو دکتو تبو سکای تا ناستوی تا بو پاغی باندی فلمون و پرگرامون کتو کسما کسم پروگرامونه بو تو کتو نن روشا نن یا اللہ رب العزت طرف نیلون ده چه اللہ رب العزت نن تیر کڑے ارشاد فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه کابر بو دزمکا انسان دمرا لون دی بوسی دمرا سخت سزا باغی تمیر کڑ لیشی چه آغا بو اسمکی لون دی تہ تورسی تال تورسی
شه پشتابو پا گزی که ننوزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخپلی دو گوتی دوارو لسونو دا یو بلکی ملاو کی چه دو پشتابو داسی پا یو بلکی ننوزی چه کم خالق منزونه نکی پا کابر که بایده دو یولوی بل حدیث که نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه کم بالموزه دا منز نکی پا کابر که پا غیب آنده بو دسی یو مار مقرر کرلشی چه آغا بو این ساری ویشتو ناولی تر پشو تنو کونو پوری بو پا دی بانده بو حملی کئی پا دی بانده بو چکونه لگی بو تمرا زهریلا تمرا خطرناک مار بوی دا خبره مای تا ندا دا چه حکیم خبره ندا دا چه دکتر خبره ندا دا چه سفیر خبره ندا دا چه وزیر و بچه خبره ندا دا دی امام الانبیاء سرور کونین محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم خبر دا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشادو فرمائلو چی دمر خطرناک مور بوی چی کاغا پا دنیا کی یو پوک اوئی نو تر کمات پوری بودو شنچی دینو دارا ونشی پس مکا باندی بو شن بوٹی بلکل وچی آغا بو تر کمات پوری شننشی دمر سخت مور بو مسلط چی پا آغا انسان باندی چی کم انسان منز نکی او دغا مار با آوازو نکی پا کابر کی چی زتا اس بیای امانزا نکوانی واجی نا اس بیانا تر مشپیشین پوری بو زپا تا بانده مسلطو ما تا تا با عذاب دیر کام تا بانده با چکو نلگو ما بیا چی مشپیشین منز دی نمی کرد ای مشپیشین امانزا نا ادا کوانی واجی نا تر مزدگار پوری بو زپا تا بانده مسلطو ما چکو نبودر بانده لگو ما بیا دغا سی چی مزدگار منز دی نمی کرد تر مشام پوری دا مار با در توازو نکی چیز با تر مشام پوری مسلطم چی مشام منز دی نوی کرده نو بیا با دا این چیز تر مسخیط پوری با دی پتا بانده مسلطم چی مسخیطان منز دی نوی کرده دا غا مار با آواز کنی چی تر سبیای منز پوری ما دیفتی دا چیز با پتا بانده دا سی چکونه لگا ما دا سی تکلیف بزتا تا دیر کاما و سرا پشتن بو که این منز دی ویلی نکو او اوزونه بو کهی چه ترکیمات پوری لیزا پریدم نارای ما دیوتی دا ترکیمات پوری سوم را سخت خبره نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوم را سخت تاکید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشتاستو که پومنزه نکوانو بانده داده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آغا احادیث دی چه مشتاست پاغی بانده ایمان ده چه پیغمبر علیہ السلام سجلی دی نو آغا سیدی آغی که هیس غلط نشته ده اللہ رب العزت فرمائی چی گورا تو تا سا مشکل در پیش شی سا مصیبات تو تا در ورسی بطی ما در وزیت روشای ما نوم والا زبای تو ٹھول مشکلات حل کما ای تو خفگانون بزلر کما ای تو پریشانیانی ای تو ٹینشن بزب آرام پا سکون کی بدال کما تا خلش گونده ما در وزیت خوراشا اخپل سار خود تیٹ کا کپ دنیا کیو گوره دنیا کی اچھا نافرمانی یو انسانو کی چا تا سا تکلیف سو کورور سی چا تا سا مصیبات سو کورور سی نو آخفاشی نو دو بل انسان چی چا تکلیف ورسوالی وی دا ورطا روشی زوری او مینات کئی یارا لسونه می دا تا تڑلی دی سار می تا تیٹ کڑه دی لش بندی خیالو کا تا تزمو خو مخفی لاره ما چی سا غوڑی آخ کاو کا چی سا دی مرزی وی آغا رس راو کا کوای می کتکای می کموفکای می تو مرزی دا خو اللہ رب العزت فرمائی چی تا طول رز گناهو ناو کا پول رز اخپل آخیرات بربوت کا خو که منز ایوا سجده و پا آغی که دی یوزال سبحان ربی الاعلا اوی اللہ فرمایی چه موت شارم روسی چه تو ایسار ایوی چه تا ونی نمخ که مخی زی تو گناه موف نکما نو موت شارم روسی پا دی خبر بانده سمر کریم سمر رحیم ذات ته و بیا اللہ رب العزت فرمایی قد افلح المؤمنون الذین هم عن صلاتهم خاشعون
هغه خلق چې هغه مونږ کوونه ولا مؤمنان مسلمانان دي خشوع خضوع سره او په توجه سره مونږ کوي مونږ کوي نو توجه سره کوي الله ته آوازونه کوي الله رب العزت نه خپل حاجتونه وړي نو الله فرمایي چې زه یې ټول ګناهونه معاف کوم زه یې هغې ټول حاجتونه یا خپل غیبي خزانونه پوره کوم زه یې هغې سره هر قسم امداد کوم هر ځای کې زه هغې ته تیار یم هر ځای کې چې هغه ایمان وغوړي نو زه هغې ته هر څه ویل کوم بیا حضرت ابودردا رضی الله تعالی عنه فرمایي چې اوصانی خلیلی صلی الله علیه وسلم چې ما خوږ ملګري نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما ته وصیت وکړ چې الله تشرک بالله شیئا چې الله تعالی سره څوک شریک ما جوړوا وان قطعت وحرقت اگر چې ته ټوکړې ټوکړې شې یا ته په اور کې څوک وسوځې ولا تترک صلاة مکتوبة او ته فرض لمونځ چې دی نو هغه قصدن مه پرېږده ځکه فمن ترکها متعمدا چا چې قصدن یو مونځ پرېښولو مونځ یې ونه کړو نو فقد برئت منه الذمة یا هغې نه الله رب العزت هغه ذمه چې ده نو هغه ته اوچته کړلی شي معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موت وصیتو کو چی فارض منز پہیس سرات کی گورا پرینہ دے وگر نای اللہ از دماغ بدن نیچے تکر لیشی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی کلا ای مو اس تر نظر روان شو بازی خالو کو موت ہوئی چی مجھ اتو اتوچ کون غوڑو خو اتی پورا شرط یو تو دے چی تب سو ایزی منز چی دے نو آگا پریدی نو ایتو بو شی علاج بشی پا دی باندی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورد جوابو کو چی داسی خونشی کی دے ذکر چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے لے دے چی کم تارے کی صلاح دی کم خالق چی آغا منزونا نکی کم خالق چی آغا منزونا پروا نکی کم خالق چی منزونا پریدی یا غی غام وسر نوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے لو چی داسی خالق ایک امات پر اس بھئی اللہ تعالیٰ سر پدسی یور کی ملکوت گئی چھے اللہ تعالیٰ وہ پدے باندے دیر سخت غصہ آوی اور بھی ابل حدیث کی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت ہے چھے ازال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امون ذکر کولو امون بیانی کولو اور بھی اوف فرمائنو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم چی تاری اخپل منزی فوزات و نکو او منزی پا اخپل وقت باندے ادا نکو نو قیمات پر اس بھی آغی سر حص دلیل حص حجت بھی پا آغی باندے نوی او یا آغی حشر بھی قارون ہمان او بے ابن خلف سر بھی پی وزے باندے دو آغا کفار دی چی دے پا بارا کی جہنم او یا وور او یا دوزخ فیصلہ شوی دا نو کم خلق چی منز نکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشادو فرمائلو چی دغا خالق چی دینو دا بوئی دے پا سفونو کی ملوڑ بی سمرا سخت وعیدات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کری دی ای دی سزوگان نورستو بو سکداسی مسلمان بی چی آغا بوئی منس پرشتبن جراتو کی چی آغا بو منس نکی تاسی ایچ چیرے نشی کی دے خو مگر افسوس چی مجھ ایمان دم را کمزور شو چی مجھ منز پابندی نشو کولے وگر نے اکو مخالگو ایمان چی آغی پسینی کی ایمان مضبوط شوی و یا آغی جوان ایمونز نه بغیر اڈو تیری دونا صحابه کرام اموجه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آغا مل گئی چی آغی اخپل دنو نگر بنو با اخپل پیغمبر باندی آغی ایمونز سنگی احتمام کو سنگی غام بوی آغی سرا یا آغی پسینو کی ایمان دا سن نتلی و چی سخت دی دیر سخت نا سخت مصروفیات کا آغا دیر بیزی جوان دو دی آغے خوی آغے نا باوجود مجال شتا چی آغے منز رولو منز تیم رولو آغے با منز نکو تحسین جی کی دے طول کاروبار طول بزنیز
ټول مصروفيات هر څه به پرې شو نیخ به جومات ته روان شو. سفیان سوري رحمه الله نه روایت دی، کانو یتبایعون ولا یدعون الصلاة المکتوبة فی الجماعة. صحابه رضی الله تعالی عنهم اجمعین هغې به بزنس کو، ډیل به یې کو، لین دین به یې کو، خو د هغې نه باوجود فرض مونځ چې دی نو هغه چې ته جامې نه به یې صحابه کرامو نه نه پاتې کېدو. مونځ خو پرېږده چې هغې نه چې جام نه ده لوړه، کاروبار په خپل ځای، بزنس په خپل ځای، مصروفیات په خپل ځای، کور مصروفیات په خپل ځای، ژوند مصروفیات په خپل ځای، خو مګر مونځ جامې سره به هغې کوشش کوو چې هغې به جامې سره مونځ کوو. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې یو ځل زه په پزواب کې روان وم، مونځه وخت شو چې څنګه مونځه وخت شو نو څومره صحابه کرام چې وو هغه بازار کې ټول خپل شاپس چې دي هغه یې مات کړو اقدام، او اقدام جومات ته روان شو. الله تعالی ته یې هغې دغه عمل دومره خوښ شو چې هغې په شان کې الله تعالی قرآن مجید آیات ته وشړو چې رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله و اقام الصلاة. صحابه کرام داسې خلق دي چې هغې تجارت او کاروبار هغې الله یاد نه او مونځ قایمونې نه هغې نه منی کوي. که هر څومره یعنی هغې کاروبار او هر څومره بزنس و خو کله به چې مونځ ټایم شو هغې به منع کېدو نه، هغې به خپل مونځ کوو په هر حالت کې. او بیا مخکې واجه ذکر کوي چې دغه تجارت دغه بزنس دغې دی الله یې ذکر خو یې مونځ قایمونې نه ویلې غافل کړو، ویلې د هغې خپل مونځ په ټایم باندې وکړو باوجود دې نه چې دومره لوی کاروبار به وي. وجه دا ده یخافون یوما تتقلب فیه القلوب والابصار. هغې هر وخت د لیدو هغې ریزې نه چې په کومې ریزې کې زړه او سترګې چې دي نو هغه به الټا کړلی شي. کوم انسان په زړه کې چې قیامت دور وي یا هغې سختې ریزې دور وي، وای الله عزت دور انسان په زړه کې پیدا شي نو هغه چیرې بیا الله یاد نه غافله کېږي نه. موږ باندې چې نن دا غفلت راغلی دی، موږ چې نن یې مونځ پروا نه کوو، موږ چې نن نورې الله تعالی احکاماتو پروا نه کوو، موږ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حکمونو پروا نه کوو، وجه څه ده؟ وجه دا ده چې په زړه کې مو ډور نشته. ای قیامت جزا او سزا او حساب کتاب خوف موږ په زړونو کې نشته دی، خو لیکن صحابه او زړونه وو چې هغې په زړونو کې الله یې نیوش خوف او ډور وو هغې په زړونو کې چې الله مو نیسي. نو دې وجه نه هغې په هېڅ حالات کې الله یاد نه غافل کېدو نه. تجارت، ملازمات، مزدوری، کور مصروفیات، سخت نه سخت مصیبت و پریشانی هغې مونځه په منځ کې هغه رکاوټ نه شو جوړېدی. مونځ به هغې په هر حالات کې کوو په کومه ریز باندې چې امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه باندې توری توره باندې ووهلو زخم په ولګېدو، په هغه شپې باندې چې بیا خلکو مونځه یې پوره راپاسو باوجود دې نه چې سخت زخمي وو، سخت یعنی ریشه هغې په جسم باندې ننوتلی وو، خو اقدام یې مونځه یې پوره ودرېدو. داسې حالت کې مونځ پرې نه شو، مونځ یې وکړو چې جسم نه یې وینې روانې وي، خو په دې موقع باندې هم ارشاد یې وفرمایلو چې ها کوم یو انسان چې هغه مونځ پرېږدي هغې په اسلام کې هېڅ حصه نشته دی. دا په دغې حالات کې عمر رضی الله تعالی عنه په دغې حالات کې دا خبره کوي چې کوم یو انسان مونځ پرېږدي هغې په اسلام کې هېڅ حصه نشته. ایسا واجه نبوی صحابه کرام و منز کزو شو ناغی تا بودی رسخت و غصاوی اطلاع غزوه بدر کی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ای مزدگار منز کزو شو نو کفار و تای دیر یعنی غصه شو او دیر باد را دیو تاوی او دیر پا افسوس سره ہوئی پیغمبر علیہ السلام تا یا رسول اللہ ای مشوم میر پا دویدو بے او دوس پوری مزدگار منز کنا دیکھا ہے خام ہو یا غی سر خوف ہو یا غی پا دورو
دی واجنا هغه په هیڅ حالات کې هیڅ صورت کې هغه خپل منسره نه واه نه پرې شو فرض خو فرض هغه نفل او مینې ډېر زیات خیال به ساتو نفل منځ به هغه چېرته نه پرې شو الله تعالی صحابه کرامو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغې ملګرو په برا کې په خپل کلام کې ګواهي ورکړي ویټنس کانو قلیلا من الليل ما يهجعون چې دغه خالق په عبادات کې مشغولتیا یې واچنه شپې ډېر کم اوده کېږي کله کله چې شروع شروع کې سورت مزمل ابتدایي سرینی آیتونه نازل شو نو صحابه کرامو به شپې تر ناوخته پورې تر و مونځ کولو تر دومره پورې چې هغې افشې به ډاډې شولې الله تعالی ایده دغه اندوز چې دی دومره خوښ شو چې دغه عبادت ذکر یې په خپل قرآن مجید کې وکړو تتجافا جنوبهم عن المضاجع چې دی ډاډي چې دي نو هغه یې بسترونه بیلي وي یدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون چې دا خلک دي چې خوف او امید سره الله تعالی توازونه کوي او بیا الله فرمایي چې موږ کوم څیزونه دی ته ویل کړي دی الله په نوم باندې هغې ښې خرچ کوي نو ډور او تما دا دوه داسې صفتونه دي چې دا په مسلمان کې په کار دي که صرف هر وخت ډور وي نو بیا انسان به مایوسه شي او که صرف هر وخت امید او تما وي نو انسان به بعماله شي چې بس الله غفور رحیم دی او بس الله به موږه معاف کوي نو هغه به بعمال نه کوي صحابه کرامو کې دا دواړه څیزونه موجود وو امید په کې هم وو خوف او ډور په کې هم وو هغه الله یې عذاب نه ډرېدو او یا الله یې رحمت امید هم ساتو همدغه دوه څیزونه وو چې هغې به یا خپل مونځه په وخت باندې هغې مونځه ته ودرو چې کله به ټوله دنیا یو خوږه خوب کې هغې پرته وه مزې به یې کولې نو دی په دغه ټایم باندې رالو او هغې به مونځه ته ودرېدو مونځ به یې نه پرې شو واخپل واخپل چې خپل اهل او عیال یې خپل کور غام به یې کوو دا نه چې کنې خپل مونځ وکړو او نور خلک چې دي کور والا ابو اوده پروته وو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بو همیشه تا خپل اهل او عیال چې دي نو هغې به راپاسولو او دا به یې وي وامر اهلک بالصلاة واصطبر علیها چې قرآن مجید کې الله رب العزت ارشاد فرمایله دی چې خپل اهل او عیال ته یې مونځه حکم ویل کوي او په دې باندې مضبوط اوسې حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه او یې هغې ښځې او یې هغې خادم شپې یوه شپه یې په دریو حصو کې تقسیمه کړې وه په هر یوې حصې کې به هغه یو کس چې دی نو هغې به عبادت کوو او بیا به کله چې اوده کېدو نو بل به یې راپاسو بیا به کله چې بلې مونځنه فارغ شو نو بل به یې راپاسو داسې ټوله شپه به یې هغې په کور کې الله عبادت کېدو نو په هغې کور باندې به یې الله تعالی څومره رحمتونه او برکتونه راورېږي چې کوم کور ټوله شپه په هر حصې کې الله تعالی حمد و ثنا او الله ته زوری او فیاد چې دي نو هغه کېږي نو څومره رحمتونه به وي په هغې کور باندې نن موږ خپلو کورونو جایزه ولو خپل کورونه موږ وګورو چې موږ په کورونو کې ټوله شپه څه کېږي آیا الله تعالی عبادت کېږي که یې ګناهونو ارتکاب کېږي او بیا کله چې چوټې ریز وي نو په هغه ریز به تا خپل سټریټ خپل ګډې خپل محلې کې یعنې جایزه وله نو بعضې سټریټ بعضې محلې 99% داسې خلک دي چې هغه کورونه یې فلمونه وي سندرو وي ډرامو اوازونه به شپې تر ناوخته پورې رسي او په دې خرافاتو په دې مصیبات کې به یې پلانه ولې تر اولاده پورې ټول کور کورنۍ چې ده نو هغه شادي کوي یې کور مشر چې کوم دی هغه یې دې اډو احساس نه کوي چې ما په کور کې څه کېږي دې زه ذمهوار یم که نه یمه او ما اولاد چې ګمراهۍ طرف ته روان دی دې وبال دې نه به یې په سروي وکړه وي او حیرت عجیبه خبره دا ده چې دی موږ شکوا کوو چې موږ دعاګانې قبلېږي عیسایان یهودیان هندو په موږ باندې ویلې مسلط شوي دي کورونو زړونو نه سکون ویلې اوچت شوی دی ډګاړې شور شرابې دا ویلې عام شو رزق کې برکات ویلې نشته دی په دې ملکونو کې اسلامي قانون ویلې نه روسي موږ باندې عدل و انصاف حکمرانان ویلې نه روسي دا ټول شکایتونه خو دي خو مګر څه ته الله بنده خپل عملو طرفه کتلي دي چې واقعي موږ یې دې قابل یو چې په موږ باندې یو نیک سړی راشي موږ په ملک کې امن راشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم
ارشادكم مش توصي او لدل ده چه اعمالكم عمالكم اتوصي اعمال چه دي نوغا اتوصي حكمران دي اتوصي بچايون دي مهموش بجبو كده زي دي چه مطال ورقی خط مثال ورقی چه سنگ مخ آغا سي سپیڑا چه سنگ روح ده ده سي فرشتی دي چه سکه آغا بوری بي او بیا ادین تعجب خبر دو ده زیاده چه باز حضرات خالق اگه دا عذر پیش کی اگه دا ریکویست پیش کیا من سمرا تینشتا چی مجھے منزل کو او سمرا با په کولو خوله سره دا خبره کوي چې موږ سره فرصت نشته څه وخت نشته دی اره هغې الله عبادات پوره ما تو سره وخت نشته دی چې کوم الله کوم رب موږ تاسې ته یې ژوند فرصت راکړی دی چې سار یې هغې رب دی موږ جسم یې هغې رب دی ژوند موږ ته هغې رب راکړی دی موږ چې یو نو هغې رب یې واجل نه موږ د خپل ژوند تیرو موږ سره چې څه دي هغه هغې مالک دي او بیا موږ دا ویلې چیرا ایموش سره هغه مالک حقیقی پورا هغه ته مخامخ سیدی کوونې پورا ایموش سره ټیم نشته ده دا احسان فراموشی نه ده نور څه دي نن موږ دا یې چې موږ سره وخت نشته یو وخت به داسې راشي چې کله الله په مخامخ سیدی کوونې نه هغه خارج چې هغه انکار کړی دی په دنیا کې هغه ته به حکم کیږي چې سجده وکړي خو هغې به سجده نشي کولی او بیا موږ چې کله یو چې موږ سره یې مونځه وخت نشته ده نو دا خو داسې خبره شوه چې دا مونځ چې کوم دی نو دا یې بېکاره خلکو کار دی مونځ سره وخت نشته یې مونځه یې پوره نو مقصد دا شو چې دا یې بېکاره خلکو کار دی چې دا کوم خلک مونځونه کوي نو الله به ندرمانو هغه وخت خو هغه وخت دی چې الله په یوم کښې تېر شي هغه وخت فضول دی او بېکاره دی چې کوم الله یې یاد نه بغیر تېر شي چې ته پکې الله نه یادې د معاشرې موږ د سوچ څنګه یعنی ګاډ واټ کو چې موږ ته دا خبره ما کېده که چې سوچ نشته موږ سره ټایم نشته دی موږ سوچ وکړو موږ پیغمبر نبی کریم صلی الله علیه وسلم باوجود دې نه چې دومره مصروف دومره بیزی دومره یعنی په لکونو مربع بیل باندې هغې حکمراني وه ملاقات پوره خلک بوتلو رټلو او بیا تعلیم درس و تدریس او سټوډنټس یو لوی تعداد موجود و صحابه کرام او جهاد پوره به یې لشکرونه شړو او دعوت وی تبلیغ پوره به یې جوماتونه او خلک روانو حکمرانان او رؤسا یعنی لوی لوی خلکو سره به یې لین دین کوو یتیمانو او د کونډو رنډو پښتن به یې کوه او د یولسو ښځو حقوق یې ادا کوو خو باوجود دې نه دا ټولې مواهې په شي طریقې باندې کوي خو د هغې نه باوجود هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې مونځ پوره اهتمام کوو چیته یعنی مونځ چې دی نو هغه قضا شوی نه دی فرض خو فرض قیام اللیل یعنی شپې تهجد چې دي نو هلته نه چېرته نه دي پاتې نو دا خو یې هغې پیغمبر یې مونځ یالو چې چا یې مغفرت اعلان رب کریم په قرآن مجید کې کړی دی چې چا په سر باندې یې ختم نبوت تاج ایست دی چې کوم سید الاولین والآخرین دی او یې هغې امت سیال دی چې هغې سره یې مونځه یې پوره ټایم نشته دی هغې ته ټي وي وی سي آر ډیس کای پوره خو ټایم شته دی یوه بل غیبت چغلي په یوه بل باندې بهتان تراشي کوونې پوره ټایم شته ډایجست ناولونه افسانې فلمي مګزونونه پوره ټایم شته کلبونو وهادونو کې ټوله ټوله شپه تیرونې پوره خو فرصت ټایم شته مګر افسوس صد افسوس چې موږ سره یې مونځه ټایم نشته دی بهرحال موږ تاسې ته په کار دي چې موږ تاسې د کوم بیزي ژوند چې روان دی دا به یوارس ختمیږي په دې به فنا راستي دا هر څه به ختم شي او بیا هغه ځای ته یې موږ تاسې ټولو تلن دی چې په هغه ځای کې به ټولو نه اول یې مونځه پښتن کېږي نو چې موږ مونځ ګاډ واټ شو نو نور مخکې چې څه پښتنې کېږي هغه به ټولې ګاډې واډې وي که یې موږ مونځ صحیح شو نو مخکې پښتنې به الله تعالی به خیر کړي خو که چېرې په مونځه کې راګیر شو نو موږ مخکې کامیابي موږ ته نه شي میلاویدی نو هر یو ښځې او سړي ته په کار دي چې هغه خپله هم فرض مونځ اهتمام کوي په هېڅ صورت کې فرض مونځ پرې نه دي او خپل اهل و عیال او دا یوه کور ای مشر ای مور او ای پلور زیمواري ده چې هغه په خپل کور کې مونځ پنځه وخته چې دی نو هغه په خپل اولاد باندې شروع کړي وګر نه هغې نه به قیمت پریز بیا هغې په باره کې پښتن کېږي الله رب العزت الله سبحانه وتعالی دې اول ما ته بیا موږ ټولو ته په هغې باندې د عمل کوونه توکي هذا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین دوجي آمین.
آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب الميزان. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة وارحمني وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا رب العالمين يا رب السماوات والأرض يا رب المشارق والمغارب يا غني ذات يا ربي يا ربي يا ربي كريما. يا الله يا الله مجل من رحمك. يا الله يا الصغير وكبير غناهنا موفك. يا الله يا مسر عفو درگزر معاملاتك. يا الله يا مسر سبت يا سنتي معاملاتك. يا الله پمج بند خپل رحم او فضلك. يا الله پمج بند خپل رحم او فضلك. يا الله کوم مسلمانان چې دی دنیا نه لور دی وفات شوی دی. يا الله ته ټول مغفرتك. يا الله ته ټول صغير او كبير غناهنا موفك. يا الله کوم حضره مجمع چې دو بیان وورید. يا الله کوم چې دی بیان تنوستو دې په خپل خپلونو عزیز او قباو کې الله سوتې دې دنیا نه لور دی. الله ټول بشخي. يا الله ټول مصادر. يا الله موږ مر پر دې دنیا نه لور دی. الله ته هغه بشي. يا الله صغير كبير غناهونه موفقي. الله سره رحم معاملاتك. يا الله ور سره رحم معاملاتك. يا الله مشکوم مسلمانان ژوند دی. الله اسلام باندې تلن توفیق ته نصیب کی. يا الله اسلام باندې تلن توفیق ته نصیب کی. يا الله ټول امت مسلمات اتحاد او اتفاق نصیب کی. يا الله اخرت مشکلات مو آسان کی. يا الله دنیا مشکلات مو آسان کی. يا الله کوم خلق چته چې بیماران دی. الله ټول ته شفا کامل علاج امیر کی. هسپتالونو کې کورونو کې دی حاضر مجلس کې چې چا بیان وورید اسو بیماران دی. الله ته ټول تشفاویر کی. اللہ دی حاضر مجلس کی چکم خلق نوستی دی اخپلو اخپلوانو عزیز اقرباو کی سب بی مان دی. اللہ نیک عمال پورا و تصحیحات ویر کی. یا اللہ چاچی دوزگور یا اتو کی برکاتو چی. یا اللہ یا اللہ چاچی دوزگور نشتا. یا اللہ خیر وی دی حلول رزق پورا. یا اللہ عویتا یا اللہ روزگور ویر کی. یا اللہ چاچی اولاد نشتنی کو صالح اولاد ورتا ویر کی. کم خرچی دی اولاد دی اللہ نیک کو صالح اولاد ورتا ویر کی. چاچی اولاد دی اللہ ورتا نیکو چی. چاچی اولاد اللہ بندہ وقت منزکہ ونی توفیق ورطا نصیب کی. چاچی اولاد دے اللہ تی پنی کنر بندی روڑے. چاچی اولاد دے اللہ تی غلط و صحبتون غلط و نوستے پوکتے غلط و ماحول نہیں ہو سکتی. یا اللہ کے مات رزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شاعت منصیب کی. یا اللہ کے مات رزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنبی لانے زیرت نصیب کی. یا اللہ کے مات رزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک رسولنا حول و صررت نصیب کی. یا اللہ مجھے قبرون جنت بغیچے جوڑ کی. یا اللہ جنت الفردوس کی اوچت مقام رت نصیب کی. یا اللہ جنت الفردوس کی اوچت مقام رت نصیب کی. اللہ دنیا کی تو مسلمانوں پر تکلیف کی دی. دنیا پر کم گوٹ کی دی کن دے کی مسلمانوں پر تکلیف کی دی. کفار اللہ سے پر تکلیف کی دی. یا اللہ تے غیبی مدار کی. یا اللہ تے غیبی مدار کی. یا اللہ کم خالق چی پناہ کا بندی جلونو کی دی. یا اللہ تور تخلص نصیب کی. یا اللہ چاچی پناہ کا مقدمی. یا اللہ تور تخلص نصیب کی. یا اللہ انمج جمعتون عباد کی. یا اللہ مجھے مدرسی آباد کی. یا اللہ مجھے جمعتون و مدرسو حفاظات کی. یا اللہ مجھ گنہگار. یا اللہ تا رحیم ذاتی مجھ گنہون موقع کی. یا اللہ مجھ ظالمان. یا اللہ تا رحیم. یا اللہ مجھ. یا اللہ یا اللہ تا مجھ موف کی. یا اللہ کم خارق چی مظلومان دی اگر مدادو کی. یا اللہ مجھ خطاکار سیاکار. یا اللہ دیل گنہون موقع کی. یا اللہ اللہ تا موف کی. یا اللہ مجھ تا توبی کونی توفیق رتا نصیب کی. تو طرف تا رجوع کون. یا اللہ تا رتا توبی توفیق نصیب کی. یا اللہ تا رتا صدق دل سر توبی توفیق نصیب کی. یا اللہ یا اللہ کم دعوگانی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ای خیر دعوگانی غشتی دی مجھ پا حق پی قبولی منظوری اگر زی ای کم شروع رو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پناہ غشتی دی. یا اللہ آغی نسیزون نموج وزوتی. یا اللہ دین اسلام باندی تلن توفیق رت نصیب کی. یا اللہ دین کار رنوالی. یا اللہ فتنو شروع رو وقتی. یا اللہ دی مجھے حفاظاتو کی. یا اللہ کوم د دین کور چ روان ده. یا الله چا چ پدې کی خوري کړی ده. یا الله دې هغه درجات اوچت کی. یا الله دې هغه مرتبه اوچت کی. یا الله دې الله مخزیر هغه دین کور والی. یا الله موږ دې دین کور والی. یا الله سوچ چې دې کی تعاون دی
یا الله په دې حاضر ځای کې یا الله د دین کور چې پکې روان دی څوک کې تعاون کوي یا الله ته ټولو سره مدد وکړي یا الله ته ټولو خلکو مشکلات حل کړي کوم خلک چې په دې حاضر مجلس کې نو ته چا دا بیان واورېدو یا الله ته د خپل دربار کې قبول او منظور ګرځوي کوم خلک چې دې بیان اورېدنې ته راغلی دی یا الله دې قدمونه په نیکو دار کې کوم خلک چې دې نوستې دې په ژوند کې څه شرعي حاجات دي څه مشکلات دي الله ته په خپل مدد باندې پوره کړي یا الله ته په خپل مدد باندې پوره کړي یا الله کوم کورونو کې چې جګړې دي شر د او فساد دی الله ته په خوشحال باندې بدل کړي چا خفګنونه دي الله ته هغه په راحت او سکون په خوشحال باندې بدل کړي یا الله ته په خوشحال باندې بدل کړي یا الله یا الله دې موږ له شرم او پردا وساتي یا الله دنیا کې موږ شرم او پردا وساتي یا الله آخرت کې قیامت پر موږ شرم او پردا وساتي یا الله موږ په مل کې امن راولي یا الله موږ په دې مل کې امن راولي یا الله موږ په کورونو کې امن راولي یا الله موږ په کلي کې امن راولي یا الله موږ په کلي کې امن راولي الله فتنو شرور وخت یا الله ته موږ فتنو شرور نو وساتي الله ته موږ حفاظت وکړي یا الله دشمنو دشمنانو یې چلونو نه موسطي الله حسدان حسد نه موسطي الله موږ اولاد ته نیک وشي یا الله موږ اولاد ته نیک وشي الله آخره خاتمه مو په ایمان کې الله آخره خاتمه مو په اسلام کې اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا بسوء الخاتمه الله يا الله آخري وقت دي موږ په ژبه کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله جاري وګرځي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رحمة الله أرحم الراحمين.